د خانقابه نه چار چاپیره یو کس لګیا دی طواف کوي. یو بزرگ وای وای زما هغه ته خیال شو، ځکه په دې طواف کې بنده کله د چا دعا ته خیال یې، کله د چا چې دی سه وایي دی سه وایي، بعضې دعا بنده له خوند ورکوي. دا عرب ډېرې ښکلې دعاګانې وایي، ډېرې په مختصرو الفاظو کې وایي، دا هغه جمعه د عربي. نو دا بزرگ وای وایي چې هغه په یو مخه باندې یو سترګه شته او بله نشته، او وای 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 اعوذ بک منک اعوذ بک من اللهم انی اعوذ بک منک اللهم انی اعوذ بک منک، نه بل سوی بس استیلام کوي او بیا هم دک کوي اللهم انی اعوذ بک منک. دی ورسره په اوو واړو چکرو کې یو ځای د مټې نه ونیسه کېنو، په یو سترګه معذوره دی، وی دا ته په یو مخه دا یو دعا کې نو زه خدا نه وم ښه کې، خو دعاګانې او حاجتونه خو دومره ډېر دي چې په اوو چکرو کې کله کله بنده نه بیا هم دعاګانې حاجتونه پاتې شي چې مختصر طواف گھنٹے ته رسي. هغه ورته وی وی سه ډېره زیاته عجیبه کیسه ده، خو مې تپوس کوه مسه، خو بس زه د الله د قهر نه یارېږم. معنا یې څه ده؟ اللهم انی اعوذ بک منک، اے الله زه پناه نیسم ستا په ذات سره، ستا د قهر نه، ستا د عذاب نه، ستا د تنبیه نه، ستا د سپیړې نه زه پناه نیسم. ورته وی د دې څه مطلب شو؟ وی زه روغ رمټ وم، دا بله سترګه بالکل روغه وه. یو ځل ما په دغه شان په طواف کې یو غیر محرم زنانه ته وکتل، او ما په دوباره نظر هغې ته وکړو، او ما ښه په غور سره هغې ته کتل، او ما باندې خپل نفس غالب شو، ما هغې ته کتل و ما هو د دلچسپۍ په نظر باندې زه نه یم پوه شوی. ما چار چاپېره وکتل، ما هیڅ ونه لیدل. یو غټ پلک راغی او زه یې په دې سترګه ووالم، او ما ته یې دا دې یو ځل وکتل، که بیا دې وکتل دا بله سترګه به دې هم دغه شان وي. دا غینه رستو زو صرف دا یو دعا کوم، اللهم انی اعوذ بک منک اللهم انی اعوذ بک منک، اے الله زه پناه نیسم ستا په ذات سره، ستا د قهر نه. اغلا الله رب العزت دا یو تنبیه ورکه، مونږ وو دا د سره سو شو نشته، مونږ ته معلومه نه ده چې نعوذ بالله د یو بنده په ګناه باندې الله رب العزت هغه باندې څومره قهر نازلی. پته نه لګي دا غنه به رزق کې برکت اخلي، دا غنه به مال کې برکت اخلي، دا غبه اولاد به برکت وي، دا غو مخې ته به دا غو اولاد چې دی نو نافرمانی کوي. څوک چې د الله رب العزت نافرمانی کوي، قهر یوازې عذاب دا نه ده چې اغلی یو پړک ورکو. کاڼي کله کله ورېږي، پښتانه وایي وایي کاڼي کله کله ورېږي، په هغه باندې وورېده، یعنی مطلب هغه خو ولیده دا خبره. خو یو بل بنده دې دا نه وایي چې زه خو ګورم او بیا هم څه نه کېږي. دی دې په مخ کې وروستو نظر واچوي، په مخ کې وروستو.